بسم الله الرحمن الرحیم. ګران محصلینو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. هیله د ټول به جوړ روغ او خوشاله وي. راځو نن ورځ موږ په پروګرامینګ کې پوینټر وایو، یعنی زموږ موضوع چې د هغه پوینټر دی. لومړی راځو پوینټر تعریف کوو چې فرض کړئ پوینټر څه ته ویل کېږي، یا مثلا پروګرامینګ کې پوینټر د څه په خاطر استفاده کېږي، یا فرض کړئ پوینټر څه ډول موږ معرفي کولی شو. نو د دې لپاره موږ راځو یو په یو باندې پوینټر وایو. لومړی راځو پوینټر تعریف ته چې فرض کړئ پوینټر څه معنا. پوینټر چې دی دا اصل کې زموږ سره داسې یو وریبل دی چې په دغه وریبل کې موږ د میموري اډرس سټور کوو. یا مثلا پوینټر چې دا یو وریبل دی چې په دغه وریبل کې موږ د یو بل وریبل هغه میموري اډرس څنګه کولی شو سټور کولی شو، دغه ته پوینټر ویل کېږي. مخکې له دې چې موږ پوینټر ته راشو، موږ باید د میموري هغه کوم اډرس چې دی، د میموري کوم هغه نالج چې دی، هغه باید موږ تاسو ولرو. لکه مثلا موږ مخکې هم ویلي وو چې دغه د کمپیوټر میموري چې دا په کوچنیو برخو باندې ویشل شوي وي، چې هرې برخې ته موږ څه وایو بایټس وایو، یعنې په کوچنیو بایټسو باندې دا څنګه شوي ده ویشل شوي ده. او هر بایټ هر برخه چې لري یو ځانګړی مثال اډرس لري، یعنې په میموري کې دغه هر ویلیو چې دا په یو ځانګړي اډرس باندې سټور کیږي. که مثلا زه تاسو ته دلته بیا هم وښیم دغه د کمپیوټر کچېرې مثلا موږ تاسو دغه میموري فرض کړو، دغه د کمپیوټر میموري چې دا دغه په کوچنیو بایټسو باندې ویشل شوي وي. مثلا فرض کړئ چې دا زموږ سره میموري ده، او دغه میموري سایز فرض کړئ زموږ سره څومره دی. فرض کړئ کچېرې مثلا موږ تاسو وښیو، دا په دې معنا چې دغه میموري سایز زموږ سره څومره دی، یعنی کچېرې مثلا تا سره یوه میموري وي، د هغې مثلا سایز څومره وي، مثلا 1 KB وي، یعنی څومره سایز ولري 1 KB، یعنی 1 کیلو بایټ. دا په دې معنا چې زموږ سره په دغه میموري په څو برخو باندې ویشل شوي ده، په 1024 بایټسو باندې ویشل شوي ده، په 1024 او بایټسو باندې. او دغه هر بایټ زموږ سره یو ځانګړی اډرس لري، یعنی څو بایټس په دې کې موجود دي 1024. یعنی که چیرې فرض کړئ زموږ سره یوه میموري وي، د هغې سایز زموږ سره څومره وي 1 KB. دا په دې معنا چې دغه میموري چې ده زموږ سره په 1024 برخو 1024 بایټس باندې څنګه شوي دي ویشل شوي ده. او دلته دغه هر بایټ که فرض کړئ موږ تاسې دغه میموري 1024 بایټس فرض کړو، دغه هر برخې ته موږ څه وایو بایټ وایو. او دغه هر بایټ چې زموږ سره یو ځانګړی اډرس لري، مثلا موږ پروګرامینګ کې ولیکو چې انټیجر ایکس، موږ دلته لیکو چې انټیجر ایکس مساوي کېږي فرض کړئ زه راځم دلته یوه ویلیو اساین کوم مثلا 20. کله چې موږ پروګرامینګ کې په دې شکل سره یو وریبل البته انټیجر ایکس موږ لیکو، اوس دغه ایکس لپاره په میموري کې یو ځانګړی لوکیشن سپیسیفای کېږي، او دغه ویلیو چې ده دغه شل ویلیو زموږ سره په میموري کې په یو ځانګړي اډرس باندې سټور کېږي. که مثلا موږ تاسې د دغه ایکس لپاره دغه لوکیشن په میموري کې سپیسیفای کو، نو دلته په دغه لوکیشن کې زموږ سره دغه شل ویلیو چې ده زموږ سره په دې شکل سره سټور کېږي، خو د دغه شل ویلیو هغه نوم زموږ سره څه دی ایکس دی. دا په دې معنا چې دغه میموري اډرس نوم زموږ سره ایکس دی، او دغه ویلیو چې دا زموږ سره په ځانګړي اډرس باندې سټور کېږي. که چېرې مثلا موږ فرض کړو چې دغه اډرس له څو څخه شروع شوی دی، له 0 څخه. د دغه لومړني بایټ اډرس فرض کړئ چې زموږ سره 0 دی، د دې 1 دی، د دې 2 دی، د دې مثلا 3 دی، مثلا تر دې ځایه پورې چې څومره بایټس وي، دغه میموري په څومره بایټسو باندې ویشل شوي. اوس دغه ویلیو چې ده زموږ سره په یو ځانګړي اډرس باندې چې هغه شی دی 1 دی، او په یو ځانګړي نوم باندې چې هغه زموږ سره ایکس دی، په دې باندې څنګه شوي ده سټور شوي ده. اوس زه کولی شم دغه ویلیو له دغه میموري څخه په 2 طریقو باندې ترلاسه کړم، یو د څه شي په ذریعه، یو د دغه نوم په ذریعه چې هغه شی دی ایکس دی، او بل د دغه ادرس په ذریعه چې هغه شی دی 1 دی. یعنې په 2 طریقو زه کولی شم له میموري څخه دغه ویلیو څنګه کړمه اکسس یې کړمه. نو د دغه په خاطر موږ راځو پوینټر وایو، یعنې فرض کړئ موږ وایو چې فرض کړئ پوینټر په څه معنا لري، او دغه اډرس چې دی موږ بیا رااخلو په پوینټر کې سټور کوو. که چېرې مثلا موږ تاسو راشو فرض کړئ زه غواړم چې دلته یو وریبل کریټ کړم، مثلا انټیجر ایکس، راځم د ایکس په نوم باندې یو وریبل کریټ کوم، فرض کړئ دې ته یوه ویلیو اساین کوم 10. موږ خو پوهېږو چې دغه لس چې دي زموږ سره اوس په میموري کې په یو ځانګړي اډرس باندې سټور شوي دي، او د دغه اډرس نوم چې دی البته د دغه ویلیو چې موږ اکسس کوو، یو خو دا طریقه ده چې موږ راشو مثال ولیکو چې سی آوټ، زه غواړم چې د دغه میموري څخه دغه لس ویلیو زه څنګه کوم اکسس یې کوم. زه دلته ولیکم چې سی آوټ ایکس. مثلا کله چې دغه پروګرام موږ له دې ځایه رن کوو، فرض کړئ زه دغه پروګرام د پوینټر په نوم باندې سیو کوم،
کله چې موږ دغه پروګرام رن کو دلته موږ ته هغه د ایکس ویلیو له دغه میموري څخه څنګه کیږي ریډ کیږي په څه رامه باندې چې هغه میموري نوم زموږ سره چې و ایکس وو یعنی لاس ویلیو موږ ته په سکرین باندې وښودلی شوه. اوس که چیرې مثلا زه وغواړم چې دغه اډرس معلوم کړم چې فرض کړه دغه لاس ویلیو زموږ سره په میموري کې په کوم اډرس باندې سټور شوی ده نو د هغې دپاره ریفرنس اپریټر استفاده کیږي دغه امپرسنټ سمبول تاسو به امپرسنټ سمبول ولیکئ د هغې په څنګ به تاسو هغه وریبل نیم ولیکئ. دا په دې معنی چې دغه وریبل لپاره زموږ سره په میموري کې کوم اډرس څنګه شوی دی سپیسیفای شوی دی هغه که چیرې مثلا موږ تاسو ګورو مثلا که چیرې مثلا دلته زه یو میسیج ولیکم چې په دې شکل سره زه دلته لیکم چې د ویلیو اف ایکس از د ایکس ویلیو زموږ سره څه شی دی هغه به دلته موږ ته وښودلی شي. او دلته مثال زه بل میسیج لیکم کنټرول سی کنټرول وي مثلا زه دلته لیکم چې دا اډرس د اډرس اف ایکس از د ایکس ادرس زموږ سره په میموري کې څه دی نو هغه موږ د ایکس ادرس په دې شکل سره دغه ریفرنس اپریټر په ذریعه په لاس ته راوړلی شو. نو دلته موږ تاسو ګورو د ویلیو اف ایکس از 10 د اډرس اف ایکس از دا زموږ سره څه دی هغه ادرس دی خو دغه ادرس زموږ سره ګورئ زموږ سره دغه اډرس په هیګزا ډیسیمل کې نمبر کې لیکل شوی دی یعنی که چیرې مثلا تاسو د میموري اډرس چې دی هغه ټول زموږ سره په هیګزا ډیسیمل کې وي یعنی دا په دې معنی چې دغه اډرس چې دی دغه ایکس هغه هم زموږ سره راکول شو خو دغه نمبر چې دی دا زموږ سره په هیګزا ډیسیمل نمبر سیستم کې دی. کله چې تاسو پروګرامینګ کې هیګزا ډیسیمل نمبر استفاده کوئ مثلا یو خو داسې وي چې تاسو مثال ډیسیمل نمبر استفاده کوئ مثلا لیکئ چې مثال لاس یا مثلا لیکئ چې شل خو کله چې تاسو هیګزا ډیسیمل نمبر استفاده کوئ نو په هیګزا ډیسیمل نمبر کې به تاسو لومړی صفر لیکئ له هغې وروسته به تاسو ایکس لیکئ له هغې وروسته به تاسو هغه هیګزا ډیسیمل نمبر څنګه کوئ شروع کوئ به نو که چیرې مثلا تاسو دلته وګورئ دلته زموږ سره لومړی صفر بیا څه لیکل شوي دي ایکس بیا مثال دغه نمبر له دې ځایه شروع شوی دی. نو په پروګرامینګ کې کله چې تاسو هیګزا ډیسیمل نمبر استفاده کوئ یا مثلا هیګزا ډیسیمل نمبر تاسو پروسس کوئ نو تاسو به لومړی دغه صفر لیکئ او بیا به ایکس علامه لیکئ له هغې وروسته به تاسو هغه هیګزا ډیسیمل نمبر لیکئ. نو دلته موږ تاسو دغه ادرس ګورو چې دغه زموږ سره د ایکس هغه ادرس دی یعنی په میموري کې دغه ایکس لپاره دغه ادرس څنګه شوی دی سپیسیفای شوی دی. اوس زه غواړم چې دغه ویلیو دغه لاس ویلیو زه دغه ادرس په اساس څنګه کومه لاس ته یې راوړم یو خو دغه دی چې موږ دلته ولیکل چې ایکس بل زه غواړم چې دغه ادرس په اساس زه دغه لاس ویلیو زه لاس ته راوړم نو دغه څه ډول کولی شئ نو دغه لپاره موږ پوینټر وایو نو زه راځم له دې ځایه مثلا دلته لیکم چې انټیجر کله چې تاسو یو پوینټر معرفي کوئ لومړی به د پوینټر لپاره ډیټا ټایپ مشخص کوئ بیا به پوینټر ته نوم ورکوئ ښه بیا به تاسو مثال پوینټر څه ډول معرفي کیږي د پوینټر د معرفي کولو لپاره به تاسو ډي ریفرنس اپریټر چې هغې ته موږ تاسو سټریک سمبول وایو یعنی په دې شکل سره موږ یو پوینټر څنګه کولی شو معرفي کولی شو یعنی انټیجر بیا موږ تاسو سټریک سمبول لیکو له هغې وروسته موږ تاسو پوینټر لیکو پوینټر زموږ سره په دې شکل سره ډیکلیئر کیږي که مثلا دغه سټریک سمبول تاسو دلته ولیکئ مثال دغه ډیټا ټایپ سره څنګ کې یا مثلا تاسو دغه دلته راواخلئ مثال دغه د پوینټر د نوم سره څنګ کې یعنی په دواړو ځایو کې تاسو دغه سټریک سمبول لیکلی شئ. په دې شکل سره زموږ سره پوینټر څنګه کیږي معرفي کیږي. اوس په دغه پوینټر کې پوینټر موږ وویل چې پوینټر هغه وریبل دی چې په هغه وریبل کې موږ یوه ویلیو یو اډرس سټور کوو. اوس مثلا زه راشم دلته یوه ویلیو اساین کړم نو راسن به موږ ته هغه کمپایلر څه راکوي ایرر راکوي یعنی په دې معنی چې په دې کې موږ نشو کولی چې یوه ویلیو موږ تاسو سټور کوو په دغه کې به موږ څه سټور کوو د بل وریبل هغه اډرس به سټور کوو. مثلا زه راځم په دغه پوینټر کې دغه ایکس کوم وریبل چې دی دغه اډرس چې دی زه سټور کوم نو که چیرې مثلا د ایکس هغه اډرس موږ اکسس کول وغواړو نو د ریفرنس اپریټر په ذریعه چې هغه زموږ سره امپرسنټ سمبول هغه لپاره استفاده کیږي نو لومړی موږ تاسو دغه امپرسنټ سمبول لیکو له هغې وروسته موږ تاسو هغه د وریبل نیم لیکو. دا په دې معنی چې دغه ایکس هغه اډرس سره راواخیستلی شي په دغه پوینټر کوم وریبل چې دی په دې کې د څنګه شي سټور شي. اوس کله چې مثال موږ دغه پروګرام له دې ځایه رن کړو دلته موږ ته کوم ایرر نه راکولی کېږي دا په دې معنی چې موږ تاسو هغه پروګرام سم لیکلی دی. اوس که چیرې مثلا زه وغواړم د دغه وریبل اډرس موږ تاسو وښیو نو د په ذریعه د پوینټر په ذریعه نو زه دلته لیکم چې سی اوټ یو خو موږ تاسو د دغه په دې شکل سره د دغه ایکس اډرس وښودلو بیا زه غواړم چې دغه پوینټر په اساس باندې هم زه د ایکس هغه اډرس وښیم نو زه لیکم چې د اډرس اف ایکس از ایکس تھرو پوینټر یعنی د پوینټر په اساس زموږ سره د ایکس اډرس څه دی
هغه موږ دلته څنګه کوو خیو. اوس کله چې مثال موږ دغه پوینټر هغه اډرس معلومو دلته نو تاسو به ولیکئ چې پی ټی آر. دا په دې معنی چې پی ټی آر پوینټر پی ټی آر زموږ سره دغه پوینټر نوم دی. په دغه پوینټر کې موږ هغه اډرس سٹور کړی دی. کله چې تاسو هغه اډرس معلوموي نو یا مثال اډرس کار کوي نو تاسو به یوازې اسټریک سمبول به تاسو نه لیکئ، یوازې به تاسو ولیکئ چې پی ټی آر. نو راځو دې ځای موږ تاسو لیکو ال. اوس کله چې مثال موږ دغه پروګرام لیدې ځای رن کو لومړی موږ ته د ایکس ویلیو ښودلی کېږي، یعنی لاس بیا موږ ته د ایکس په اساس هغه اډرس ښودلی کېږي او بیا موږ ته هغه د ایکس کوم اډرس چې و هغه موږ ته ښودلی کېږي. چې مثلا موږ تاسو دغه اډرس وګورو او دغه اډرس وګورو دا دواړه زموږ سره څه دي سیم دي. اوس زه غواړم چې د دغه اډرس په اساس دغه د ایکس کوم ویلیو چې د هغه زه اکسس کړم نو د دې ځای موږ لیکو یعنی د دغه پوینټر په اساس زه کولی شم دغه ویلیو له میموري څخه څنګه کوم ریډ کړم. مثال زه لیکم چې the value of x د x value د پوینټر په ترو باندې زه څه ډول اکسس کولی شم. نو دې ځای لیکم چې ترو پوینټر the value of x ترو پوینټر هغه څه ده هغه به موږ ته دلته وښودلی شي. اوس زه غواړم په دغه پوینټر کې چې کومه ویلیو ده دا خو زموږ سره اډرس دی. اوس چې هغه ویلیو تاسو اکسس کوئ نو تاسو به لومړی ولیکئ چې سټریک بیا به هغه د پوینټر نوم ولیکئ. پوینټر زموږ سره په څه نوم دی پی ټي آر په نوم باندې. نو دلته موږ تاسو لیکو چې اینډ ال. اوس زه راځم دې ځای دا پروګرام رن کوم. دلته موږ ته مثال لومړی د ایکس په اساس هغه ویلیو وښودلی شو، بیا د ایکس په اساس باندې موږ هغه اډرس وښودلو، بیا د پوینټر په اساس موږ اډرس وښودلو د دغه ایکس، بیا د دغه اډرس په اساس باندې موږ دغه د ایکس ویلیو ته لاسرسی پیدا کړلو او دا موږ دلته څنګه کړلو او وموښودلو. اوس موږ کولی شو د دغه پوینټر په اساس موږ د دغه د ایکس کومه ویلیو چې دا په هغې کې تغییر هم راوړو. زه له دې ځای لیکم چې فرض کړئ اسټریک پی ټي آر یعنې زموږ سره هغه د پوینټر نوم چې دی هغه پی ټي آر په نوم باندې موږ پوینټر جوړ کړی و. زه غواړم اوس د دغه پوینټر په اساس د دغه ایکس په ویلیو کې تغییر راولم، یعنې د دغه ایکس ادرس موږ تیار ترلاسه کړی دی، هغه زموږ سره موجود دی، په دې کې سټور شوی دی. اوس زه غواړم د دغه په اساس باندې په دغه ایکس په ویلیو کې تغییر راولم. مثلا دلته دغه پی ټي آر ته مثلا زه راځم یوه بله ویلیو مثال د لس پر ځای زه راځم 100 یوه بله ویلیو اساین کوم. اوس که چېرې مثال زه له دې ځایه وګورم دغه د ایکس ویلیو زه له دې ځایه څنګه کومه وښیم نو حتما به زموږ سره د ایکس په ویلیو کې تغییر راغلی وي. نو زه دلته لیکم چې د ویلیو مثال د ویلیو اف ایکس ترو پوینټ after changing مثال دلته لیکم چې د ایکس ویلیو وروسته زموږ سره د تغییر څخه after changing هغه میسج د په دې شکل سره لیکم د ویلیو اف ایکس after changing through pointer بیا به موږ ته هغه د ایکس ویلیو څنګه شي دلته وښودلی شي. اوس زه غواړم چې د ایکس ویلیو وګورم چې آیا زموږ سره په هغې کې تغییر راغلی دی که نه. که چېرې موږ تاسو دلته وګورو لومړی د ایکس ویلیو زموږ سره لس وه، بیا د پوینټر په اساس اخره کې موږ تاسو ګورو چې د همغه ایکس ویلیو موږ تاسو دلته څنګه کړله تغییر مو کړله. یعنې په دې معنا کله چې موږ تاسې د یوه وریبل اډرس لاسته راوړلو موږ کولی شو بیا د هغې په ویلیو کې تغییر راولو د دغه پوینټر په اساس هغه موږ تاسې بیا څنګه کو ډیفاین کړو. دا زموږ سره د پوینټر کنسپټ یعنې څه ډول زموږ سره پوینټر کریټ کېږي او پوینټر د څه په خاطر استفاده کېږي. اصلا کې دغه پوینټر چې دی کله چې تاسو پوینټر معرفي کوئ که مثال تاسو داسې یو د وریبل اډرس سټور کولو چې هغه انټیجر ټایپ و نو تاسو کله چې پوینټر معرفي کوئ هم د هغې ډیټا ټایپ باید تاسو سره څه وي انټیجر وي. که مثلا تاسو داسې یو پوینټر کریټ کړلو چې د هغې ډیټا ټایپ تاسو سره فرض کړئ نو هغه سټرینګ و نو په دغه پوینټر کې تاسو یوازې د هغه وریبل اډرس سټور کولی شئ چې د هغې ډیټا ټایپ هم فرض کړئ تاسو سره څه وي مثال سټرینګ وي لکه مثلا د نیم په نوم باندې. اوس دغه نیم وریبل اډرس موږ کولی شو په دغه هغه کې سټور کړو، په دغه پوینټر کې موږ تاسې سټور کړو. بله ضروري خبره دا ده که چېرې مثلا تاسو وغواړئ چې دلته ولیکئ د سټرینګ پر ځای فرض کړئ وایډ کیورډ یعنې وایډ ډیټا ټایپ مو ولیکلو. اوس په دغه پوینټر کې تاسو د هر ډول ډیټا ټایپ والا که هغه مثلا سټرینګ وي که هغه تاسو سره انټیجر وي که هغه مثلا تاسو سره ډبل فلوټ وي د هغې وریبل اډرس تاسو په دې کې سټور کولی شئ. یعنې کله چې تاسو یو پوینټر د وایډ ډیټا ټایپ وټاکلو د یو پوینټر لپاره په دغه پوینټر کې تاسو کولی شئ د هر ډیټا ټایپ والا کوم وریبل اډرس چې دی هغه تاسو څنګه کوئ سټور یې کړلی شئ. یو خو مثال کله چې تاسو پوینټر کریټ کوئ یا مثال تاسو راسن هغه پوینټر ته د بل وریبل اډرس څنګه کوئ انشلایز کوئ په دې شکل سره بل په دې شکل سره مثلا تاسو یو پوینټر لومړی څنګه کوئ ډیکلیئر کوئ له هغې وروسته تاسو دغه پوینټر څه ډول د هغې لپاره د بل وریبل اډرس البته انشلایز کولی شئ. نو تاسو به دلته لیکئ چې پی ټي آر یعنې زموږ سره د پی ټي آر په نوم باندې موږ دلته یو پوینټر کریټ کړی دی هغې ته به اډرس په دې شکل سره اساین کوئ. یعنې
نو موږ تاسو دغه پی ټی آر زموږ سره یو پوینټر دی. نو دلته موږ راځو د دغه ایکس کوم اډرس چې دی هغه د دغه ایکس وریبل هغه په دې شکل سره موږ دته څنګه کوو اساین کوو. کچېرې مثلا تاسو دلته ولیکئ چې سټریک پی ټی آر بیا تاسو دغه اډرس ولیکئ. نو کله چې پروګرام نه دی تاسو کمپایل کوئ نو راسم تاسو ته ایرر درکوي. نو کله چې مثال تاسو د ډیکلیریشن په وخت کې ډایرکټ پوینټر نه انیشلایز کوئ دا هغه وروسته به تاسو دغه پوینټر په دې شکل سره هغه سټریک سمبول به بیا تاسو نه لیکئ. نو کچېرې مثلا موږ تاسو اوس راشو اوس هغه شکل سره زموږ سره په دغه کوم ایرر نشته. یعنی په دې شکل سره به تاسو پوینټر څنګه کوئ ډیکلیئر کوئ او په دې شکل سره به تاسو پوینټر څنګه کوئ انیشلایز کوئ. نو دا زموږ سره د پوینټر کانسپټ خدای دې وکړي چې تاسو په کوی شي وي. تر بیا د خدای په امان.